والله چې در په در دی خوده هغه سیدی به حساب به زمیر پښتانه هغه سیدی خالقه د جنت نه دی لوګیشم خو بچی می خالقه د جنت نه دی لوګیشم خو بچی می نه هر په هر پټ پات باندې پراته هغه سیدی انصاف هم دشتمنو پدر هغه سی غلام دی انصاف هم دشتمنو پدر هغه سی غلام دی د دې وطن قاضیان واړه لاند هغه سیدی زما د زړه پر هر هغه سی ویني ویني دی تیر تیر د یار هغه باندې هغه سیدی